السلام علیکم ستوري مسی د کندهار ژوندون تلویزیون څخه د دې مهال تازه وروستي خبرونه ته شرف لرم. ویان محمد محمدی د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی ټامیست وایي چې له ډاکټر عبدالله سره د افغان انجونو د زده کړو په اړه خبرې کړې دي. ویسټ پر خپله ټویټر پاڼه لیکلې چې له عبدالله سره د ښوونځیو د انجونو د ژر تر ژر د ستنېدو په اړه ټینګار کړی ده. نوموړی دغه راز افغانستان کې وروستۍ بریدونه هم غندلی دي او د قربانیانو له کورنۍ سره همدردي ښودلې ده. د یادونې ده چې نوموړی تر دې وړاندې له پخوانی ولسمشر حامد کرزي سره هم خبرې کړې وې او له هغه هم د انجونو د زده کړو اړوند مشورې اخیستې وې. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیرخان متکی په دوحه کې د افغانستان لپاره د برېټانیا سفیر هوګو زیارتي سره کتلی دي. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په دې لیدنه کې د برېټانیا سفیر افغان لور ته ډاډ ورکړی ده چې د نوي حکومت پر خلاف د وسلوالو مخالفت ملاتړ نه کوي او نه هم دا ډول اقدامات ګټور بولي. په دې لیدنه کې متکی له برېټانیا سره په مثبت اړیکو ټینګار وکړ او د وسلوالو وروستۍ هڅې ملکي اهداف په نښه کوي، د هغوی د ضعیف او له افغانانو سره دښمني نښه بللې ده. ترامپ یو ځل بیا له افغانستانه د وتلو په اړه پر بایډن نیوکې کړې دي. د امریکا پخوانی ولسمشر ډونالډ ترامپ په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي دي چې له افغانستانه د امریکا وتل د واشنگټن د شرمېدو او د سپکېدو لامل ده او همدا ستر علت ده چې نن هیچا سترګه له امریکا نه سوځي. نوموړي ویلي چې که دی په واک کې وي نو په هیڅ قیمت به یې د بګرام نظامي اډه نه وې پرېښې، ځکه دا هغه سیمه وه چې امریکا کولی سوی د روسیې، چین او ایران په څیر خپل حریفان ترې وڅاري او وی ویروي. نوموړی وایي له دې وروسته دا هیوادونه له امریکا نه ویریږي. له همدې امله روسیې په پوره سپینسترګۍ خپلو جګړو ته په اوکراین کې زور ورکړی ده. هغه د امریکا اوسنۍ رهبري کمزورې، ناکامه او د نړۍ په کچه سپکه او بې حیثیته بولي. او وروستی خبر مو دا چې پاکستان کې 15 میاشتې وروسته د پولیو یا د ماشومان د ګوزن د ناروغۍ د یوې پیښې خبر ورکړ. د پاکستان روغتیایي چارواکي رسنیو ته پرون وویل چې له بده مرغه د پولیو یوه پیښه په وزیرستان کې ثبت شوې ده. په پاکستان کې په 2006 کال کې د پولیو 1,40 پیښې ثبت شوې وې، خو د واکسین له امله دا ناروغۍ په دې هیواد کې ورکه شوې وه. د روغتیا نړیوال سازمان په وینا افغانستان یوازینی هیواد ده چې د پولیو پیښې پکې شته او اوس په پاکستان کې د دې ناروغۍ یوه پیښه ثبت شوې ده. دا وه د دې ساعت خبرونه. تر بیا پورې مو لوی الله مل سره.